علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مفتی صاحب څنګه یې؟ امید لرم چې تاسو به ښه برابر یې. مفتی صاحب زه یو تپوس کوم، دا سهار مونځ چې دی فرض، نو ځینې خلک فرض مونځ وشي هغې څه بعد سنت دی پاتې شوي نو سنت وکړي، سنت ووردېږي، او ځینې خلک جمع ولاړ سنت کوي، او ځینې خلک وایي چې په اشراق ټیم کې به کوي. نو مونږ په دې کې لږ پریشانه چې دا کم ټیم کې کول پکار دي. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ مو خوشحاله عزتمند لرا د سنت الفجر باره کې ملګرو سوال کړی دی. د سوال دوه حصې دي. یو دا چې امام سحر منځ کې د فرض و نیت تړلی وي او سړی سنت نه وي کړی، نو فرض منځ کې امام سره داخل شي او کنا سنت وکړي. دویمه حصه د سوال دا ده چې که امام سره داخل شي او سنت ته پاتې شي نو دا سنت به بیا څه ټایم کوي. ملګري دا یو فروعي مسله ده اور تحقیق تا محتاج ده. سو د کفر او د اسلام منځ کې دایر مسله نه ده، فروعي مسله ده. په داسې مسایلو باندې جنگ جګړې کول یا یو بل د حنفیت نه استل یا په یو بل باندې لعن طعن ویل په فروعي مسایلو کې دا تشدد پکار نه دی. بهر حال د دې مسلې عام حیثیت چې مونږ په کتابونو د احنافو کې ګورو، نو زمونږ د احنافو رحمهم الله د هغې کتابونو کې عام طور داسې عبارات وي چې دا سنت الفجر آکد السنن دی، یعنی تاکید په احادیثو کې زیات راغلی دی او واقعي چې هم دغسې ده. نو که امام نیت تړلی وي او په فرض مونځ کې لګیا وي او ستا دا یقین وي چې زه سنت کوم، نو د به فرض مونځ خلاص کړی نه، یو رکعت رسولی شم یا قاعده رسولی شم. نو احنافو کتابونه دا وایي چې اول دا سنت وکا د یو برجې شاته د ستون شاته یا شاته برمده کې د امام د جمع د صف نه علاوه شاته، او بیا امام سره داخل شه. عام کتابونه دا لیکي لکه حلبي د ابراهیم ابن محمد ابن ابراهیم الحلبي، داغي صغیری شرح منیت المصلی صفحہ 204، کبیری شرح منیت المصلی صفحہ 396، علامہ عینی عمدۃ القاری جلد 4 صفحہ 359، امداد الاحکام دا علامہ ظفر احمد عثمانی جلد 1 صفحہ 520، کفایت المفتی جلد 3 صفحہ 259، امداد الفتاوی جلد 1 صفحہ نمبر 305، فتاوی دارالعلوم دیوبند جلد نمبر 4 صفحہ 203. د ټولو علماو هم دا خبره لیکلې ده چې د سحر سنت کې امام نیت تړلی وي هم خو چې ستانه جمع نه ضایع کیږي، نو دا سنت اهم دی. که امام نیت تړلی وي بیا هم د سحر سنت وکا، لیکن د دلایلو په بنا باندې دا خبره په نظر باندې کمزور راځي بعد تحقیق. یو خبره خدا ده چې دې کې شک نشته چې سنت الفجر اهم دی. خدا خبره هم مسلم ده چې سنت الفجر یعنی د سحر 2 رکعات سنت دا دومره اهم هم ندی چې د فرض نه د فرض په موجودګۍ کې د هم اشتغال به سنت وشي. ځکه د فرض یو رکعت با جماعت دا ولی پری خودی شي د سنتو د مشغولتیا د وجنه. بهتره دادا چې امام سره نیت اوتاړه چې کله आवाज د امام دی وورید د قد قامت الصلاه الفاظ ویلی شوی دی، بیا سنت مکوا امام سره په فرض مونږ کې شروع شه، سنت به بیا رستو وکي. دویمه خبره دا ده چې با جماعت د مونږ فضیلت ډیر زیات دی چې قد قامت الصلاه غوند الفاظ اولی شو بیا ول عملا د دې ترک راولو. او اللهم وی اقم الصلاة لدلوک الشمس الى غسق الليل وقرآن الفجر،
ان قرآن الفجر کان مشهودا د سحر د قرأت د فرض مونږ کې دیتا ملائک را جمع کیږي بالخصوص د ټولو منځونو والا فرشتي دی مونږ را جمع کیږي او په مونږ کوونکو باندې سکینه فرمایي. نو ولی د سنتو د اشتغال د وجنا د دومره لوی غنیمت لزان محروم کو. او بل حدیث کې هم راضی امام بخاری رحمت الله علیه کتاب التفسیر کې 4717 نمبر کې دا حدیث راوړل دی چې تجتمع ملائکۃ اللیل و ملائکۃ النهار فی صلاة الصبح. د شپې او د ورځې دواړه ملائک د ساري منځ ته راجمع کیږي. نو دای کې ډېر لوی برکت دی. پکار داده چې امام نیت تړلې ده نو د سحر سنت د رستو وکړي شي خو امام سره د فرضو کې بند شامل شي. درېمه خبردار چې د سیدنا ابو هريره تنه مرفوع حدیث ده چې اذا اقيمت الصلاه فلا صلاه الا المكتوبه. صحیح مسلم باب کراهه شروع فی نافله بعد شروع المؤذن. سنن ابی داود حدیث نمبر 1266. سنن ترمذی باب اذا اقیمت الصلاة فلا صلاة الا المکتوبہ حدیث نمبر 421. سنن نسائی بنوائے دا ٹکی دن نسائی حدیث نمبر 865. او امام احمد رحمت اللہ علیہ پا مسند احمد کی دا روایت پا دی الفاظو نکل کردے چی اذا اقیمت الصلاة فلا صلاة الا التي اقیمت. جلد 2 صفحہ نمبر 353. ابن حبان دا سے نقل کر دے کہ اذا اخذ المؤذن فی الاقامت فلا صلاة الا المکتوبہ. الاحسان فی تقریب صحیح ابن حبان جلد 5 صفحہ 565. دا دی روایات دی الفاظ تجوکتی شی کہ اذا اقیمت الصلاة فلا صلاة الا المکتوبہ کله چې منز ادرولی شي یعنی د فرض منز اولاړ وي نو بیا بل منز نکیږي. نو د دې روایات الفاظ عام دي د سحر سنت په دې عموم کې داخل دي چې کله امام نیت تړلې ده که هر قسم منز ده خو چې امام نیت تړلې ده او تا ته سنت پاتې دي نو بیا هم امام سره فرضو کې داخل شه او سنت مکوه اګه د هر منز سنت وي. باقی پاتې شو دا خبره چې د سحر سنت نو دې کې شک نشتا چې سنت الفجر عاقد السنن دي ځکه حدیث د صحیح چې ان النبي صلی الله علیه وسلم لم يكن على شيء من النوافل اشد معاهده منه على ركعتين قبل الصبح. صحیح مسلم باب استحباب رکعتي سنت الفجر چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د سحر په سنت او قول باندې ډیر زور اچو چې د سحر سنت مو پرېږ دی. تغننګ بل روایت کې هم د مسلم شریف راځي چې رکعتي الفجر خیر من الدنيا وما فيها. البته په دې عقید السنن په حواله یو روایت بل پیش کیږي چې لا تدعو رکعتي الفجر وان ترتكم الخيل. ابن حجر دې روایت ته تهذیب التهذیب کې ضعیف ویلي دي. بهرحال دې کې شک نشتا چې د سحر سنت یعنی سنت الفجر عاقد السنن دي. خو اذا اقیمت الصلاة فلا صلاة الا المکتوبہ د دې حدیث متعلق امام نووي شرح صحیح مسلم جلد 5 صفحہ 223 کې وی نو فيها النهي الصريح وی په دې حدیث کې صریح نهی ده عن افتتاح نافله بعد اقامه الصلاه سواء كانت راتبه كسنه الصبح والظهر والعصر او غيرها. وی دې حدیث کې نفی ده صریح نفی ده چې کله امام نیت اوتاړلو نو بیا به هیڅ قسم نفل نه کوي او نه به چې کم دینو تاسو سنت کوي برابر ده که د سحر سنتي که د ماسپهین وي او که د بل ټیم وي خو سنت به نه کوي ځکه چې امام نیت تړلی دی نو د فرض مقام د سنتو نه زیات دی امام سره فرضو کې ودرېږه. امام بیهقي رحمت الله علیه وی رأى ابن عمر رجلا ابن عمر یو سړی ولید چې یصلی رکعتین چې هغه 2 رکعات مونږ کو د سنتو والمؤذن یقیم او حال دا چې
مؤذن هغه اقامت شروع کړو فحسبه نو هغه په کانو باندې وويشتو اشارتن وقال ابن عمر وتوي اتصلي الصبح اربعا السنن کبرى جلد 483 چې وی فرمایل ورته چې د سحر فرض اولال ادریدو اقامت کړو دی خو یو سړی راغی هغه سنت کول ابن عمر سے پکاړي باندې وښتو چې د ساره مون سلور رکعتي ک 2 رکعاتا وی 2 رکعاتا نو ته چې دا 2 رکعاتا کې امام سره 2 کې دا خو ته گویا کې سلور فرض غني سنت ته فرض په مقام ندی یعنی ابن عمر وته وی چې امام سره په فرضو کې داخل شه د سحر سنت د فرضو په ټیم کې نکیږي رستو ویو کې دغه رنگ امام خطابیم لیکي معالم السنن جلد 250 وفي هذا بيان انه ممنوع من ركعه الفجر وغيرها من الصلاه الا المكتوبه چې د حدیث کې په اذا اقیمت الصلاه فلا صلاه الا المكتوبه کې صفا دا خبره معلومیږي چې د سنت وغیرہ اکراتب السنن دي او نور نوافل دي دا چې کله امام نیت اوتړي بیا دا سيزونه نه کیږي حافظ ابن عبد البر رحمه الله علیه د ابن سیرین رحمه الله علیه په حواله سره هم دا تفصیل ذکر کړ دی وی هاذا القول اصح لان فيه حديثا مسندا يجب الوقوف عنده وی دا قول صحیح دی چې کله د سحر امام نیت اوتړي نو بیا د امام شاته سنت نکیږي بیا امام سره فرضو کې داخل شه وی دا خبره صحیح ذکر چې د کې مستند حدیث موجود دی وګوره الاستذکار جلد 132 اذا اقیمت الصلاه فلا صلاه الا المكتوبه ولا روایت باندې یو دوا اعتراضات هم خلق کی یو اعتراض در چې شرح معانی الاثار جلد 1 صفحه 256 او علل الحديث د ابن ابي حاتم جلد 1 صفحه 112 کبیری شرح منیة المصلی صفحه 396 اگی کی دا اعتراض دی چې دا روایت اذا اقیمت الصلاة فلا صلاة الا المکتوبه دا د سیدنا ابو هريره په موقوفاتو کې دی دا په مرفوعاتو کې نه دی خدا اعتراض صحیح نه دی ځکه چې د قصه قراوی عمرو بن دینار د دو متعدد شاګردانو دا حدیث مرفوع ذکر کړی دی که بعض موقوف ذکر کړی وي خو متعدد شاګردانو دا حدیث مرفوع ذکر کړی دی نه کې موقوف ځکه امام ترمذی لیکي سنن ترمذی جلد 2 صفحه 283 حدیث نمبر 421 هغه چې دا روایت مرفوعا منقول دی او د دې روات کې څومره دي نو هغه ټول مقبول دي لکه اول راوی دی ایوب ابن ابي تمیمه سختیانی صحیح مسلم کې ویلي دي چې دا ثقه دی وګوره الکاشف جلد 1 صفحه 145 دویم راوی دی ورقا ابن عمر چې هغه هم ثقه دی زیاد ابن سعد هم ثقه دی اسماعیل ابن مسلم هم ثقه دی محمد ابن جهاده هم ثقه دی زکریا ابن اسحاق حماد ابن سلمہ ابن دینار بصری او پاتشو ابن جوریج دی اگر چې خپل مدلس ته خودل ته کې د په حدثنا سره دا روایت لکل کړی دی نو دینه معلومه شو چې دا حدیث متصل دی دویم اعتراض پیدا کیږي چې اذا اقیمت الصلاة فلا صلاة الا المکتوبه دا حدیث چلو ټیک دی خود دی عموم نه د سحر د 2 رکعات سنت مستثنا دي ځکه حدیث کې راغلی دی چې الا رکعت الفجر چې د سحر 2 سنت اکه د سنن دي دا کول شي اگر کجمه ولاړی داغي جواب دا دی چې الا رکعت الفجر اضافه به اصل ده امام بیهقی رحم الله علیه وی وهذه زیاده لا اصل لها د دې الا رکعت الفجر زیادت څه اصل نشتا وحجاج ابن نصیر و عباد ابن کثیر ضعیفان دا دوه راویان په دې کې ضعیف دي حجاج ابن نصیر او عباد ابن کثیر دواړه چې کم دینو هغه ضعیف دي وګوره سنن الکبرى جلد 2 صفحه 483 دغه حجاج ابن کثیر متعلق امام ابو داود وی چې دا متروک الحدیث ته وګوره میزان الاعتدال جلد 1 صفحه 465 عباد ابن کثیر متعلق امام بخاری وی چې دا متروک دی التاریخ الکبیر جلد 2 صفحه 43 صحیح مسلم کې راځي چې دخل رجل المسجد
یو سړی جمعات ته داخل شو ورسول الله صلی الله علیه وسلم فی صلاه الغدات او نبی علیہ الصلوۃ والسلام منځ کو فلما سلم رسول الله صلی الله علیه وسلم د ساره منځ کو نو کله چې نبی علیہ السلام سلام جرباسو قال یا فلان نو نبی علیہ السلام ته اعلان کیا بأي صلاتین یتتا تا کوم منځ کو اب صلاتک وحدک ام بصلاتک معنا ته کوم یو شماره آیا دا ځان لچ د منځ کو دغه د اعتبار ورکه یا مونږ سره چې دو کو دغه له اعتبار ورکه نو د دې حدیث په توضیح کې امام نووي شرح صحیح مسلم جلد 5 صفحه 224 کې لیکي چې فيه دلیل علی انه لا يصلي یا لا يصلى بعد الاقامه نافله چې د اقامت شروع کېدون بعد به سنت نشي کوله امام چې په فرضو کې مشغول دی او فرض منځ شروع دی نو سنت به دغه ټیم کې نه کې تب په فرضو کې شاملېږي سنت برستو کې بیا وان کان ووصلیه راوړه چې وان کان یدرک الصلاه مع الامام اگر کته سنت دومره زر زر کولی شي چې جمع رسول شي بیا به هم سنت نه کې امام سره شامل شورت دن ان علم انه يدرك الركعه الاولى او الثانيه يصلي النافله نوې دې کې هغه خلکو باندې رد دي چې هغه وی چې لومبه رکعت یا دویم رکعت مونږ شي نو خپل نفل او سنت وکا امام نووي رحم الله علیه وی چې نه دا سه مکوا بلکې چې امام د سحر نیت لګیا دی مون شروع کړي دي نو مقتدی له پکار دادی چې فرضو کې امام سره شامل شي په سنتو کې نو مشغول کیږي یو اعتراض دادی چې سیدنا ابن مسعود د قیام جماعت باوجود نماز سنت یعنی سنت الفجر هغه کړیو د یوستنی شاته ودرېدلو نو داغه جواب خدا دې چې د ابن مسعود صاحب دا عمل خو مونږ ته د نبی رسول الله والسلام حدیث را ورسېدو نو مونږ مکلف ته دی چې په حدیث باندې عمل وکړو او حدیث هغه پرې نه هدي شي د اثر د وجنه پاتې شو د ابن مسعود رضی الله عنه عمل نو داغه په مقابله کې موږ دوه صحابه په دې باب کې پیش کوو یو سیدنا عمر بل سیدنا عبد الله ابن عمر چې هغه د دې سنتو کولو نه منع کړی دا نو د ابن مسعود سره په مقابله کې دوه صحابه شو لہذا اذا اقيمت الصلاه فلا صلاه الا المكتوبه روایت صحیح سالم او بغیر د تعارض پاتې شو لہذا چې کله قد قامت الصلاه اقامت کون کو فرمای چې قد قامت الصلاه یقینا فرض منز ادریدو چې دومره اعلان اقامت والا وکړو بیا څنګه انسان اشتغال به سنت کوي او فرضو پریږدي دلته یو بل خبره ده کبل فرض مسلک حنفی والا قول مون مختار کو نو د عوامو د موجوده عمل د مسلک حنفی سره هم معارض دی ځکه عوام ته چوغوري نو چې کله امام فرض نیت تړلی وي نو دا عوام په جمعات کې سنت کوي حال دا دی چې په جمعات کې دنه سنت کول د فقه حنفی خلاف دی علامه انور شاه کشمیری رحمه الله علیه چې حافظ الحدیث اغي فرمای ولا روایت عنه فی داخل المسجد په جمعات کې دنه د امام د فرض شروع په دوران کې جمعات کې دنه د سنت مبارک کې خود سره روایت نشتا لکه فیض الباری جلد 2 صفحه 251 کتاب الاذان باب اذا اقيمت الصلاه فلا صلاه الا المكتوبه دارنګ د اغي بل حواله العرف الشذی دا عرف نه دا عرف الشذی دی عرف حالهم خوشبوئی چوتوي بحامش جامع الترمذی جلد 1 صفحه 57 میں اغي التهم ان اداءهما فی داخل المسجد ليس اصل مذهبنا چې په جمعات کې دنه فرض هم شروع دي او تزان له سنت کې هغه د احناف اصل مذهب نه دي علامه یوسف بنوری رحمت الله علیه معارف السنن جلد 4 صفحه 74 کې وی اداءهما فی خارج المسجد چې دا دو سنت بالفرض د جمع شروع کېدو دوران کې کې هم نو جمعات نه به بار کې د جمعات په حدودو کې به کې هم نه بهرحال د مسلې حاصل دا شو چې د احناف تحقیق داده چې دا ساره سنت عقید سنن دي امام ک نیت تړلی وی بیا هم د امام د نیت تړلو په دوران کې دا سنت دی وکړي شي په شرط د دې چې ته یو رکعت امام سره رسول شي د تحقیق مطابق تحقیقی قول داده او دلائل او تزیات نږدې قول داده چې کله امام فرض د پر نیت اوتړو بیا سنت نشي کولی بیا فرضو کې شامل شو سوال داده چې بیا به سنت سټیم کو نو
دا غي باره کې دوه قول دي. یو خدا د چې شیخ سید سابق صاحب فقه السنه جلد 1 صفحه 158 کې وی چې ظاهر الاحاديث انها تقضى قبل طلوع الشمس وبعد طلوعها، چې ظاهر د احادیث دا چې د سحر سنت امام څنګه سلام جرباسو سب مات شو نو د نور راحتونه مخ کې هم دا سنت کولی شي او رستو هم دا سنت کولی شي. دا شیخ سید سابق سے فقه السنه جلد 1 صفحه 158. البته دومره دا چې د جمع نه بعد فورا کول جایز دی خو اولا نه دی او د نور راحتونه بعد اولا دی. په دې باره کې بعض خلک وایي چې نه امام څنګه سلام جرباسو فورا دا سنت نشو کولی. دا وی ناجائز دی. ناجائز خو ځکه نه دی چې حدیث هم په دې باب کې وارد دی. عن قیس قال ابصرني رسول الله صلی الله علیه وسلم وانا اصلي ركعتين بعد الصبح. قیس تنه وی ما ز رسول الله لیدم چې ما 2 رکعات نفل وکړو د سار د مونږ پسې فورا چې سب مات شو ما له 2 رکعات نفل سنت نیت وتړو ځکه چې سنت راته پاتیو. فقال ما هاتان الركعتان یا قیس نبی له سلام ما توي چې مونږ د فرض مونږ د سحر وکړو دا فورا 2 رکعات چې تا کول د سو. فقلت یا رسول الله لم اكن صليت ركعتي الفجر، چې اې د الله پیغمبر چې عالم تاسو په فرض باندې ولاړوي نو ما فرض مونږ کې شامل شوم او سنت د سحر راته پاتو. فهما هاتان الركعتان نو دا هغه 2 رکعات مې اوس وکړو. فسکت رسول الله صلی الله علیه وسلم نو نبی له صلوات والسلام خاموش شو. یعنی بده ونه غنل. د دینه معلومیږي دا چې کسړی سنت نوی کړي او راغه امام په فرضو کې لګیا دي د سحر او دی امام سره په فرضو کې مشغول شو نو بس دا اشتغال کافی دی. سنت چې دی سنت منس پس فورا هم کولی شي د نور راحتونه پس هم کولی شي. لکه وګوره د دې روایت د لپاره سنن ابي داود کتاب الصلاه، ابن ماجه مسند حمیدی حدیث نمبر 868، مستدرک د حاکم کې هم دا روایت دی. ترنګ موارد الزمان او الاحسان فی تقریب صحیح ابن حبان مصنف د عبدالرزاق کی دا روایت موصولا موجود دی. التک مرسلا نه دی، موصولا روایت موجود دی چې قابل استدلال دی. پاتې شدا اعتراض چې لا صلاة بعد الصبح حتی ترفع الشمس نو داغي مطلب امام خطابی دا سے ذکر کی چې د دې مطلب دا دی چې انما هو فيما يتطوع به الانسان انشاء و ابتداء، چې کله امام نیت اوتړي د امام سلام جرباسي نو هغه نوافل لکیږي کم کې چې تا ته اختیار دی. ستا قضا منځونه یا د نظر منځونه دا دغه ټیم کې کیږي چې تا ته قضا وي دا د سحر د سلام جرباسلو نه بعد فورا هم کیږي. او بیا وی دون ما کان له تعلق بسبب معالم السنن جلد 2 صفحه 51. بہرحال امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ مجموع الفتاوی جلد 23 صفحہ 121 کی ہوئی اذا سمع الرجل الاقامه فلا يصلي السنه. کله چې سړی راغی او امام د سحر په فرضو کې لګیا دی یا اقامت وریدو نو شیخ الاسلام ابن تیمیہ سے بموی فلا يصلي السنه دا سړی به سنتو کې نه مشغوليږي امام سر د فرض کې مشغول شي. او هغه دا هم وی لا فی بیته ولا فی غیر بیته، نه به کور کې سنت بیا کوي او نه به د کور نه علاوه جمعات کې کوي، بل یقضیها ان شاء بعد الفرض، بلکې د دې قضا بکی ان شاء بعد الفرض، بس فرض فاسد فورا د منذ کی قضا نو سبا کې نه پریوزي لہذا جایز دي. بہرحال د مسئله حاصل لا شو چې د احناف مسلک دا دی چې د سحر سنت عاقد السنن دي. که امام نیت تړلی وي د فرض بیا هم چې تا نه جمع خطا کیږي نه او جمع د نه فوت کیږي نه نو سنت وکا. دا د احناف مسلک دی. دلایل ته نږدې او قوي مسلک بندي عاجز تداخ کاری چې کله امام نیت تړلې دی نو اذا اقیمت الصلاه فلا صلاه الا المکتوبه. دغه سدا د احناف د دې مسلک سره هم موافق دی. د خبره ته هم کافی توجه احناف له پکار ده چې دا خود احناف مسلک هم دی چې اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا
شو کله چې امام کله چې قران ویلی شي فاستمعوا له نو قران ته غوږ کېده نو ته چې سنتو کې مشغول شو نو تا خو قران ته غوږ کې نه خودو دا د احناف د اصول هم مخالف جزئیه ده د مسئله لہذا دلایل ته قوی مسله ده چې کله امام نیت تړلی وي د فرضو سنت ندی کول پکار فرضو کې مشغوله کېدل پکار دي سنت بس ټیم کو نو سنت د سحر منځ پس فورا هم کیږي او کردنور راحتونه بعد وشي نو هم بهتره ده لہذا امام پس فورا سنت کول جایز دي خو بهتر نه دي بهتره ده چې د نور راحتونه پس وکړي شي د دې حوالو د لپاره مجموعي حواله په دې طرز باندې کتابونو ته د رجوع کړی شي فتاوا دیوبند جلد 4 صفحه 203 صغیری شرح منیت المصلی صفحه 204 کبیری شرح منیت المصلی صفحه 396 علامہ عینی عمدۃ القاری جلد 4 صفحه 357 امداد الفتاوا جلد 1 صفحه 305 ظفر احمد عثمانی امداد الاحکام جلد 1 صفحه 520 کفایت المفتی جلد 3 صفحه 259 الاحسان فی تقریب صحیح ابن حبان جلد 5 صفحه 565 معالم السنن جلد 2 صفحه 500 جلد 2 صفحه 50 الاستذکار جلد 2 صفحه 132 السنن الکبرى جلد 2 صفحہ 483 الکفایہ فی علم الروایہ صفحہ 411 شرح السنہ جلد 3 صفحہ 363